ناظم سیب کجور نه دیوم نه دی ناظم دی دا یو خبره واوري ګوره عرفان دی وخت کې ک ناظم نه دیوم نه زراشی تاسو وګوري په گندف کې د 150 کروڑ روپو کار زما خپل لیکو زه د یعقوب خان نسیم اغه چې کوم دی دا اغه نه راواله تر اوسه پوری په دی او یو کال دور کې په گندف کې زره تر صرف د گندف خبره کوم چې په او یو کالو کې چې دا سوره منبران تیر شوی دی سره د ما د نیکو دور کار چانه دی کړ د 150 کروڑ روپو کار موجودم روان دی زمارو دا ټیم کم دی ناظم صاحب ناشته دی بر تخپل وزاتو کی خود د کار حوالے سره یو خبره کوم چې یو کار به ان شاء الله نه پاتې کیږي ډیره مهرباني تمام علیکم